अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाईन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस। बाब क़ौलिल्लाहि तआला व नज़अुल मवाज़ीनल क़िस्ता लियौमिल क़ियामह व अन्न अअमाल बनी आदम क़ौलुहुम यूज़न। व क़ाल मुजाहिदुन अल-क़िस्तास वल-अदलु बिर्रुमिय्यति व युक़ालु अल-क़िस्तु मस्दरुल मुक़सिति व हुवल आदिलु व अम्मा अल-क़ासितु फ़हुव अल-जाहिरु। وأقول بسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. وبه قال حدثنا أحمد بن أشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القلقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दिही वलाकिन ला तफ़क़हून तस्बीहहुम। व क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम अर्राहिमून यरहमुहुमुर रहमान तबारक व तआला इरहमू मन फिल अर्ज़ यरहमकुम मन फिस समा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह ताला जल्ल जलालहु अम्मा नवालुहु फज़्ल करम और एहसान ने अज़ीम दे। अल्हम्दुलिल्लाह दा द्वविश्तम या दरविश्तम द सही बुखारी दर्स व तदरीस तौफीक अल्लाह पाक माता मिलावेगी ल तरफना द अल्लाह द तरफना माता द्वविश्तम दरविश्तम काल दे च मुसलसल द बुखारी दर्स व तदरीस शरफ अल्लाह राकड़े दे। ज़दा अल्लाह ताला जल्ल जलाल अम्मा नवालहु जसोना शुक्र अदा तुम दा शुक्र यकीनन द ज़रे बराबर द एहसान हम लगा। यानी पमामा ने अल्लाह तबारक व तआला सोना दा एहसान करे और ज़ द अज शुक्र कुम अदा करम नो ज़रे बराबर शुक्र हम अदा कवल नदीदा। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला ने इखलास तौफीक उम्र नसीब की और दुआ करो कि अल्लाह तबारक व तआला तरमर गबूर कुरान में मजीद फुरकान हमीद और बुखारी दुरूस सरा अल्लाह तबारक व तआला मामून सलीक वो साथी है।
عزیزان محترم، انسان تا اللہ تبارک و تعالی پا نور و زناور و حیوانات و باندے فضیلت ورکڑے دے والے کتا سو داوائے چی دل وجن فضیلت تے چی انسان پیدا شی او دکی شعور فطری لوجن ادراک کی گی سمطلب یعنی چی معشوم پیدا شی دپ طبیعت کے دپ فطرت کے اللہ تبارک و تعالی یو شعور اخیوی پا ہر ذریعے سرا دائے بیا لوگا ہم محسوسوی دلوگی ادراک ہم کوی تند ہم محسوسوی دا تند ادراک ہم کوی او دارنگی دی تکلیف وال ادراک ہم ورطا کی گی او بیا چاہگا ادراک کلدتا ہوشی نو بل چاہتا اللہ تعالی جل جلالو امنوالو دتا توفیق ورکڑیوی چے مختلف اداگانی اوکڑی بلکہ یہ بین الاقوامی جب استعمال کری چی ہاگا تا جڑا وائی او جڑا دا سے عجوبہ انداز کے چی انگریزی خوان عربی دان فارسی بان او پختو ویون کائے پنجابی ویون کائے یا بل جبے ویون کائے کس پتی جڑا باندی پوہی گی انٹرنیشنل جبے آور کڑے ہوئی خوکتا سو دعوی چی انسان تا فضلت پدی ور کڑے شوئے دے چی دکی شعور فطری پا بینا باندی ادراک دے دا خو زناور کے ہوں دے او کتا سو دعوی چی نا اللہ پاک مونتا حواس خمسہ را کڑی دی پینز حواس را کڑی دی پینز قوتون را کڑی دی دا اغی قوتونو پا ذریعہ سرامون دا سیز ادراک کو او سیزونا معلومو اللہ سترگی را کڑی دی قوت باصرہ اللہ تبارک و تعالی وگون را کڑی دی قوت سامعہ اللہ پاک پوزے را کڑی دی قوت شامہ اللہ پاک جبہ را کرے گا قوت ذائقہ اللہ تعالی جل شان اللہ سنہ را کری دی قوت لامسہ نو دی پذریعے سرمونگا ادراک کہو او سیز معلومہ ولے شو نو دی ما عزیزانو دا پینز سر حواس اللہ زناور تا ہم ور کری دی اوی ہم پدی سیزنو باندے ادراک کوي او اشیاء معلوموی زماستا دا دوی کے پدی لحاظ سر فرق نشتا ہاں اللہ تبارک و تعالی ما او تا باندے کا مسلمان دے او کا کافر دے دو انعامونا نور کری دی چکل انسان فطرتی ابتدانا راؤزی او دے سنس پوشی پا خبرے باندے گویائی شروع کری او اگے نپس بیا بلوغ تا اورسی نو اللہ تبارک و تعالی ابتدا کی خو اول دتا جب ورکولاو کری پزڑ کی چسوی اظہار مافی ضمیر کولشی پدی پینزو حواسو باندے چے سر معلوم کری او زڑ کی راشی نو حقا پخلے باندے پجب باندے خلق و تا ظاہرہ ولشی خو نور زناور نور حیوانات حقا دا انداز کے گویائی نشی کولے دین علاوہ یو بل انعام چی انسان لگوان دے عقل منشی بے اللہ تبارک و تعالی دتا دا عقل والا پوہا ورکڑی پا اگے ذریعے سرادائے سفلیات او علویات زمکے دا لاندی سی زنا او سمندر کے دا نن سی زنا زمکے دا پاس سی زنا او پا فضا کی سی زنا دی ٹولو باندے
خدای تسخیر والعمل کوي عقل په برکت باندې او په دې کې کامیاب هم دي دا عقل اچا سرا دا نعمت په حیواناتو کې نشتا ما سوا د انسان نه چې الله تبارک وتعالى دا انعام پکړې ده خدا عقل کله کله له شهوت نه مغلوب شي کله محبت له وجنه مغلوب شي کله غصه له وجنه مغلوب شي او بیا د عقل کار پریږدي ډیر ځله به تاسو کتلی وي چې ډیر لوی صابر ډیر لوی حلیم ډیر لوی بردبار کس وي او نیمانا داسې کار ترې نه وشي چې ټول عمر لاس مږي هغې پس ولې چې دا عقل د ده مغلوب شولو غصې له وجې نه یا د حسد له وجې نه یا د محبت له وجې نه یا د شهوت له وجې نه لہذا د دې عقل ته لار ښودلو دپاره یو شي ضرورت و او هغې ته وحی وایي اللہ تعالی جل جلالہ امن والہ کتب پیژنی صرف پا عقل باندې نه پیژنی کچیر پا عقل باندې صرف پیژن گلی وای بیا ډیر لوی ماهرین سائنسدانان انجینئران ډاکټران او لوی لوی تعلیم یافته او ماهران هغوی به دهریان نه جوړېدل هغوی به مشرکان نه جوړېدل هغوی به کافران نه جوړېدل خو معلومه دا شوه چې صرف عقل باندې الله تعالی جل جلاله امنولو ته رسایي نه کېږي بلکې عقل یوه انتها ده لکه څنګه زما ستا د حواس خمسو یوه انتها ده مثال په طور باندې سترګې دي ډیر ورکوټه چیز نشي لیدلی هغې دپاره به بیا موږ تاسو خوردبین استعمالو ډیر لرې چیز نشي لیدلی هغې دپاره ما او تا دوربین استعمالو دارنګې عقل چې کوم څیزونه د وحی سره تعلق ساتي هغه بغیر د وحی معلومېدلی نشي شریعت سره تعلق ساتي بغیر د وحی معلومېدلی نشي آخرت سره تعلق ساتي بغیر د وحی معلومېدلی نشي نو عقل یقینا د الله پاک په موږ تاسو باندې انعام دی خو د عقل مثال داسې دی لکه یو سړی کتاب ګوري او کتاب مطالعه کول غواړي نو دې دپاره دوه څیزونو ضرورت دی د سترګو نظر صحیحوالي هم ضرورت دی چې سترګو نظر به هم صحیح وي او ورسره خارجي رڼا هم ضرورت دی چې خارجي لحاظ رڼا به هم صحیح وي که چیرې سترګو نظر یې ښه مزېدار وي خو بهر والا رڼا نه بلکل تکه توره تیاره وي نو دا کتاب مطالعه نشي کولی او که بلکل رڼا وي خو نظر یې ختم وي نو دا سړی هم کتاب مطالعه نشي کولی نو لکه څنګه د کتاب مطالعې دپاره سترګو نظر هم ضروری دی او ورسره بهر رڼا هم ضروری ده دارنګې یاد وساتئ د عقل دپاره دا ضروری ده چې عقل سلیم به دې هم وي او ورسره د وحی تعلیمات به هم وي د وحی تعلیمات دا خارجي رڼا حیثیت لري او عقل سلیم دا د سترګو د دید حیثیت لري نو د ما عزیزانو چې کله دا دواړه سره ملاو شي بیا انسان په لار د هدایت باندې روانېدی شي او دې له وجې نه الله تعالی جل شانو کتاب را لېږلی دی او وضاحت الله پاک په خپله باندې کړی دی فرمایي الف لام را کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید پیغمبر علیہ السلام ته الله پاک فرمایي چې دا یو لوی عظیم الشان کتاب دی ولې عظیم الشان کتاب دی وجه ښایي چې موږ نازل کړی دا کتاب
صدا پارا منازل کرے دے لتخرج الناس من الظلمات الى النور دے دا پارا چتا خلق لتیارو دا کفرنا تیارو دا ضلالتنا تیارو دا گمراہینا پترب دا رنا دا ایمان پترب رنا دا ہدایت راقوبہ سے دا اللہ پا توفیق سرا اللہ پا علم سرا اللہ پا حکم سرا او دے ما عزیزانو بیا کم زیتیا راقوبہ سے پا طرف دا رنا سشایدہ الى الصراط العزیز الحمید لوی غالب ذاتو لوی صفت والذاتو لارے طرف تے راوبا سے اس دا قرآن او دا وحی بغیر نکی گی وہ سے پیغمبر علیہ السلام یہ راوبا سی سنگ بیا راوبا سی نو دے ما عزیزانو دو قسم انداز کے اللہ پاک پیغمبر علیہ السلام دا وحی را لے گلے دا یو قسم وحی دادا شہاگت دا وحی مطلوع آئی چے تلاوت کولشی یعنی قرآن بل قسم وحی تا غیر مطلوع آئی چے تلاوت کولشی یعنی حدیث او سنت پیغمبر علیہ السلام مانگے اللہ تعالیٰ جل جلالہ امن والو وحی مطلوع کما نازلہ کرے دا ہگا پدا سے انداز ماندے وا کہ قرآن مجید قرآن حمید الفاظ ہوں او معانی ہوں دادا اللہ تبارک و تعالیٰ دا طرف نہ وہ خوچے کلا احادیث و خبر آباراغلا اللہ پاک دا طرف نہ وہ معانی ہوں الفاظ و شکل و پیغمبر علیہ السلام ورکولو بیا پیغمبر علیہ السلام مانگے با شدہ کم وحی راغلا تے سوالا راغلا وحی غیر مطلوع وحی خفی یعنی حدیث با اللہ تبارک و تعالیٰ کم ورطا القاء کر او الہام بیا ورطا کو وحی بیا ورطا کرا نو پیغمبر علیہ السلام دبا مختلف انداز کے دا وحی وا بعضی اوقات با قائدہ کلیہ وا او آگے نبا بیا مسائل پیغمبر علیہ السلام راو باسل او بعضی اوقات با سو چی سریح حکم باو کا سریح حکم ہو بیا سم اشکال لو بکے کسری حکم نو وقائدہ کلیہ بابا و پیغمبر علیہ السلام با اغینا بیا مسائل اجتہاد اور استنباط پر طور باندے راہو باسل حالا کی کیدیشی کلا کلا پیغمبر خطا ہمشی لکا مجتہد او امامان خطا کی دے ہمشی خو یاد ہو ساتے دا پیغمبر اجتہاد کے غلطی چکل اوشی حالا پخبل غلطی باندے ٹینگے دے نشی حسارے دے نشی بلکہ اللہ پاک جل جلالہ امن والہو فوراً وحی پذریع سردتا تنبیہ کری چیدالتا خطا شوئے نو پیغمبر علیہ السلام رجوع بطرینا کبھی پیغمبر علیہ السلام رجوع ترینا کڑے دا او چے کومم مجتہد دے حقا چے اجتہاد اکڑی نو اگے پخبل غلط اجتہاد باندے ٹنگ ہوئی خو یاد ہو ساتے دے بخاری شریف حدیث تے دا اگے مفہوم دارے یو حاکم چے مجتہد اجتہاد اکڑی او دے پخبل اجتہاد کے خطاشی پخبل اجتہاد کے خطاشی یو ثواب با اللہ پور کوي او کدای خطا نشي بلکہ مصیب شي اللہ پاک با دو اجرونه دے مجتہد تور کوي بہرحال اللہ تعالی جل جلالہ امن والہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ماندے قرآن را نازل کو او دارنگے احادیث ہم پر نازل کری دی کتاب و سنت دادا اللہ دا طرفنا پیغمبر علیہ السلام دور کری شوی دی پا اگا احادیثو کتابونو کے شبگو کتابونو تا اللہ تعالی جل شانو لوی عظمت ور کرے دے لوی فضیلت ور کرے دے سیاہ ستہ باندے مشہور دی او دے ماں عزیزانو خود پا آگے کے امام بخاری رحمہ اللہ تعالی دے کتاب تا چنوم یہ دے الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہی و ایامہی دانوم یہ دے بہرحال دے ماں عزیزانو اللہ تعالیٰ جل جلالہ امن والہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے کم احادیث را نازل کردی دی سید القونین صلی اللہ علیہ وسلم احادیث حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رائیوز حضرت امام بخاری رحمہ اللہ تعالی رائیوز کردی دا سونا احادیث دی شپگو لکو احادیثوں کے امام بخاری رحمہ اللہ تعالی راٹولن او کرلا اور دیر لوئے پا احتیاط سرے 9082 احادیث را جمع کر او حقا 3000
450 ابوابو کے راٹول کرل او حقا ابوابی 97 کتابونو کے راغون کرل او بیا اگے مجموعی تے نوم ورکڑو الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننہی و ایامہی. دما عزیزانو چونکہ زمون مہمان خصوصی ہم تشریف راوڑے رہے اور ہاگوی ہم باہر مطلول کے رہے دے پا بینا باندی زب اخپل بیان مختصر اول غوارم اخپل درس اختصار تراوستول غوارم. عزیزان محترم امام بخاری رحمہ اللہ تعالی اخپل کتاب انتہا پدے پاپ باندے اکرا چہا عقیدہ قیامت بحث دے اور دے قیامت بحث دے پا کہ ہو سوال لا دے چہ دا کم کتاب سر تعلق ساتی نو دی کے دعا رائے دی. حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمہ اللہ تعالی فرمائی چہ کتاب بالاعتصام بالکتاب و سنہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ آخری کتاب لے کرے رہے او بیا دے دوئی چونکہ عادت دا دے و بزدہا تتبین الاشیاء فرمولے تحت دے کوشش دا کبھی چھ پا یو کتاب کے کم سیز دائے ثابتول گواری نو مثبت پہلوی ہم ذکر کبھی منفی پہلوی ہم ذکر کبھی ادوارو طریقوں سرا بیا سمجھا قولو کوشش کبھی. لکہ بخاری شریف کے کتاب الایمان کے وہ گورے کتاب خود ایمان دے خو پہا کے کفر دون کفر المعاصی من امر الجاہلیہ باب ظلم دون ظلم دا قسم با ابوابی راوڑی دی او دا ایمان زید دے کفر دارنگے آیت المنافق صلاحن دا یو بابی راوڑے دے حالانکہ دا ہم دا ایمان زید دے لو لکا سنگے دو یا زید دال تراوڑے دے اور پدی ذریعے سر ایمان مثبت او منفی پہلو ظاہر کری دی. لکہ سنگے پا کتاب العلم کے امام بخاری رحمہ اللہ تعالی دا علم فضیلت بیان کرے خباب و رفع العلم و ظہور الجہل دا باب ہم قائم کرے رہے زید یراوڑلو. دارنگے پا کتاب الاستسقاء کے چرتا دے دعا دا باران دا پارا ذکر دے ورسرا دا کفارو دا پارا دا باران دا بندش او قحط سالی را وستولو دا پارا بدعا ہم پاکی ذکر دے. نو دلتا ہم دوی دا انداز اختیار کرو چھ اولی کتابو بالاعتصام بالکتاب و سنہ شروع کو بیائی ابواب البدعہ شروع کرل. ابواب البدعہ دون زند زیاد شول جب امر مجبوری دوئی آغید پارا جدا کتاب عنوان ورکو کتاب التوحید والرد علی الجہمیت وغیرہم. بہرحال امام بخاری رحمہ اللہ تعالی آخری کتاب چھے لے کرے رہے کتاب الاعتصام بالکتاب و سنہ دے اور ابتدا کے وحی دے. گویا کہ ابتدا کے ممتاسو تا داخائی چھے کتاب و سنت سنگ اللہ تعالی جل شانہ را کوس کرو اور دا آگے عظمت را تخائی اور پا آخری باب کے ممتدا وائی چھے تاسو بیا اوسکلک نیسے اور کتاسو وائی چھے نا دا کتاب التوحید دے بیا دا محکیلی سر عربت دا دے چھے اولانائے کتاب کتاب الایمان دے اور کتاب الایمان کے ایمان ذکر دے اور ایمان اصل الاصول درے دی توحید رسالت او قیامت نو حل تہم توحید او دل تہم توحید. امام بخاری رحمہ اللہ تعالی اشارہ کے بھی دیتا چھے گورستا ابتدا دی ہم پا توحید بھی اوستا انتہا دی ہم پا توحید بھی کچھری ابتدا و انتہا دی پا توحید ہوا نو انشاءاللہ العزیز جنت دستا زائدے. لکہ سنگ امام محمد بن حسن شیبانی رحمہ اللہ تعالی اقبل کتاب سیر صغیر کے لکھی من کان اول کلامہ لا الہ الا اللہ و آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. شاچے رمبنے خبر لا الہ الا اللہ ہوئی آخری خبر ہم لا الہ الا اللہ ہوئی
دا سړی به جنت ته داخل شي. نو امام بخاری رحمت الله علیه مونږ ته تلقین کوي چې خپل بچیانو ته ابتداء توحید وښایئ، ایمان وښایئ او انتها کې هم د ایمان تلقین توحید تلقین ورته وکړئ، یعنی لا اله الا الله تلقین ورته وکړئ چې دنیا نه ایمان سره رخصت شي. الله تبارک وتعالی دې موږ تاسو ټول ته ایمان سره رخصتي رانصیب فرمایي. بحث ډېر دی خو ان شاء الله العزیز 15 منټو کې مختصر انداز کې درته راغونډوم. عزیزان محترم، امام بخاری رحمه الله تعالی اوس فرمایي باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامه. سوال دا دی چې کتاب التوحید شروع دی او دلته توحید نشتا، دلته خو د قیامت ورځ باندې وزن د اعمالو دی، لہذا کتاب سره مناسبت نشتا. وی ولې نشتا؟ دا یاد وساته د الله تعالی جل جلاله امنواله صفات چې دي دا په دوه قسم دي، یو صفات ذات دي او بل صفات افعال دي. الله تبارک وتعالی صفات ذات چې دي په دې کې اشعریین او ماتوریدیه اختلاف دی. اشعریین وایي چې اوس صفات د الله تبارک وتعالی صفات ذات دي، څه شی؟ حیات، علم، قدرت، اراده، سمع، بصر او کلام. او ماتوریدیه وایي چې صفات ذات دیتا وایي چې الله تعالی جل جلاله امنواله صفات دی او دا الله تعالی جل جلاله امنواله داسې صفات چې هغه ضد نه لري، هغه ضد نه لري، نو هغه صفات ته صفات ذات وایي. لکه الله تبارک وتعالی حی خو دی خو میت نه دی، اللہ تعالی جل جلال امنوالوه متکلم خودے خو اخرس ندے، اللہ تعالی جل جلال امنوالوه سمیع خودے خو اصم ندے، اللہ تعالی جل شانہ بصیر خودے خو اعمان ندے. نو دیتا صفات ذات ویل کی. صفات افعال ستوائی اشعاریین وائی چې دا اصل کې د الله تعالی جل جلاله امنوال صفات ندي. صفات ذات ازلی او ابدی دي، خو صفات افعال دا د الله تعالی جل شانه ازلی صفات ندي، البته ابدی دي. او دا اصل کې د علم اصل کې اراده او قدرت سره تعلق چې کله راشي، لکه مثال په تور باندې الله تعالی جل شانه اراده او قدرت صفت دا ترزیق سره کله وشي، بیا درته الله پاک ته رازق او رزاق وایي. او کله چې الله تعالی جل جلاله امنواله اراده او قدرت صفت دا خلق سره وشي، بیا تعلق راشي، بیا درته دوی ته خالق او خلاق ویل کېږي. لیکن ماتوریدی وایي چې نه، کوم صفات داسې دي چې الله تعالی جل جلاله امنوالو د پاره ضد په تور باندې استعمالېږي، نو دې ته صفات افعال وایي. لکه مثال په تور باندې الله معطی هم دی، الله تبارک وتعالی معطی هم دی، دی ورکوونکی، خو مانع هم دی، منع کوونکی هم دی. الله تعالی جل جلاله امنوالو محیی دی، خو ممیت هم دی وغیرہ ذالک. بہرحال صفات افعال دلتا اللہ ذکر کوي چې زما وزن دا اعمالو کوما. نو اللہ تعالی جل جلالو امنوالو وزن دا اعمالو ځانتا نسبت وکړو او دا صفت دا افعالو کې شمار دے، او اللہ تعالی جل جلالو امنوالو صفاتو کې هم توحید لازم دے چې دې کې به الله سره څوک نه شریک کوي. خدا ته نغو جمع راغلا یا خو تعظیم دا پارا او یا تاکید دا پارا، لکه څنګه امام بخاری رحمه الله تعالی کتاب التفسیر کې سورۃ القدر کې فرمایي چې مفرد دا پارا جمع کله کله تاکید دا پارا هم استعمالېږي.
ونضع الموازین القسط او منبکیدو تلد انصاف لیوم القیامہ پورز دا قیامت کے لپاق دا حساب دا ورز دا قیامت ونضع الموازین موازین دا سجمع دے لاڑ بشو اصلی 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 مثال واوی دے وزن والوزن یوم اذن الحق وزن پتے ورز باندے برحق دے لہذا موازین جمع دا میزان دے چھ میزان اصل کی میوزان و ساکین ما قبلش مکسور آوارا بیا بدل کنن کردن نو میزان شو بہرحال میزان و بیا میزان ترین جو شو یا دا اصل کے موزون و یعنی اعمال ترین مراد دی نو دینا تلے ہم مراد اخیشتے شے او اعمال ہم تلے بڑیری وی کئی و بئی بعضی حضرات وی چڑیرے بئی خو بعضی حضرات وی چنن یوتل بئی دا ٹولو خلق دا پارا با صرف یوتلوی او دا تل دیر لو یا عظیم دا او دا عظمت ببینا مانے لکا سنگ کذبت قوم نوح المرسلین کے دا ترجمہ دے نوح علیہ السلام دا پارا استعمال شوی دا حالانکہ نور پیغمبران یعنی ندی ورطرہ علیہ السلام نوح علیہ السلام قوم تراغ رہے ہو و اللہ تبارک و تعالی مرسلین جمع استعمال کرے دا دارنگی دلتا ہم طلب دیر لو یا عظیم ویزکا اللہ تبارک و تعالی تلا پزائبان تلے ورطا ویلے دی ونضع الموازین القسط دا قسط کا صفت اخلے دا ہم جائز دے او کا صفت نہ اخلے بیا ہم جائز دے دا بحث اس دس دے چنا وقت نیشم درتا کولے خو البتہ دا درتا ویلشم چھ موصول صفت کے مطابقت ضروری اگر کدا خدا چونکہ مصدر دے او مصدر قلیل و کثیر باندے اطلاق کی گی فی یوم القیامہ پمانے سریا کشتے شے اولام اجلیہ تعلیلیہ لأجل حساب لأجل حساب یوم القیامہ وَأَنَّ أَعْمَالَ بَنِي آدَمَ وَقَوْلَهُمْ يُوزَن تُوزَن اور بے شکا اعمال دا بنی آدمانو او دا دو اقوال بطلل کی گی دماء عزیزانو اعمال بطلل کی گی یا دا صحیفوں پو صورت کے یا اگر انسان بطلل کی گی یا دا دو اعمال نامی بطلل کی گی مختلف اقوال دی خوشاز و نادر بدا ٹول کی گی اصل کے با اعمال تلل کی گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ پدی باندے قدرت لڑی باقی خلقوں کا اعتراض کا ہو اگر اعتراض ہو الحمدللہ ختم شو دا معتزلہ و اقل گورا فطور دالتا معلوم شو چنن سبا ممتاسو کو بے خبریں کہو اگر خبریں پا کمپیوٹر کے ٹیپ شی او بے کلا یا پا موبائل کے ٹیپ شی کلا تاسو ورطا گورے نو تاسو تا پتہ لگی چی زمان دونا خبریں ہو کر لے او دا دے خبروں دونا وزن دے 15 MB دا 10 MB دا 11 MB دا 12 MB دا دارنگے حرکات و سکنات ہاں دادا اس ویڈیو جوڑے گی اور پتے ویڈیو کے زماؤ دستاسو ٹھوڑو حرکات و نقل کول شی اس ممتاسو با جواندی وسیو خسمو دا پس پمڑشو او خاوری بشو بیا با ہم ممتاسو حرکات و سکنات دا سے برقرار بھی لکہ سنگی انسان دا کنٹرول کولشی اللہ پاک ردی نزیاد پتی باندے قادر دے ردی ما عزن و اعمال با مہم طلب کی گی دی سرا احتیاطو گئے خور سر سر اقوالو سرا زمین نیکان خلق دیر دا سے دی چہ ہر قسم نیک اعمال کی خخلے سرا پرہیزن کبھی غیبت بدائی کبھی او دارنگی چگل خوری بدائی کبھی لگ احتیاط ہو گئے دا خبروں سرا ستاسو مون خبریں دا نوٹ کی گی اور پدے بمون تاثر حساب کتاب کی گی وقال مجاہد امام مجاہد فرمیل دی القسطاس العدل بالرومیہ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا عادت مستمر دا چکل دے پا قرآن یا پا حدیث کے یو غریب وندے لفظ یا نا اشنا وندے لفظ ہوئی نو دے اگے مطابق بیا قرآن پاک کے لفظ تلاش کی یا حدیثوں کے لفظ تلاش کی
कुरान की चे लफ्ज़ तलाश की अगर आवाखली कला कला कुरान पाक के आगा चकुम लफ्ज़ मुनासिब रावड़े गए अगे सरा बल लफ्ज़ मुनासिबी नो अगा हम बे जिक्र करी बे कला कला असातिज़ा होता इगलाक पैदा शिदे दल तवले रावड़े दा अगा बल लफ्ज़ चकुम असल मुनासबत के जिक्र करे अगे सरा मुनासिब लफ्ज़ वो ज़िक्र दल तरावड़े बहरहाल अर्ता किस को लफ्ज़ रा गए नो तो ज़िक्र अगे मुनासबत से काफ सिन तवा व लफ्ज़ जिक्र करे कुरान पाक की राजी वज़िनु बिल क़िस्तासिल मुस्तक़ीम और तासे तलन हो गए पनेगो तलो सारा इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाई कि दा लफ्ज़ असल के रूमी हो और अदल माने वर्का वाला उस वरदादी चे कुरान पाक के अरबी अजमी अल्फाज का कनिष्ठा बाज़ी हजरत फरमाई सदा पास असल अल्फाज था बाज़ी हजरत वो चेना दा तवारुद दा लुगात दा ये समाना दा कसंगे मुमताज़ पुख्तो के सवर दवाई साबुन उर्दू के सवर दवाई साबुन फारसी के सवर दवाई साबुन नो यो लफ्ज़ या मोबाइल और असल के अंग्रेज़ी लफ्ज़ दा वो पुख्तो की इस्तेमाल की योज़ बल्ज़ इस्तेमाल की नो देते या तवारुद दा लुगात हुआ आया औलादा से हुआ आया चावल अंग्रेज़ी के दा लफ्ज़ जोड़ शो या साबुन लफ्ज़ अवल उर्दू के जोड़ शो अगर नपस बया पुख्तो तहम मुंतकिल शो फारसी तहम मुंतकिल शो नो कावल पर जब एक पुख्तो के या उर्दू के या अंग्रेज़ी के या अजमी जब के यो लफ्ज़ रागलई और ब्या अरबी शवी नो देता मुअर्रब वाई नो दा हंस नुकसान निश्ता दा वले अरबी के कुरान नुज़ुल को वक्त मांदे दा लफ्ज़ हो कसरत सर इस्तेमाल दलो अरबी जब के कसरत सर इस्तेमाल दलो जगह कुरान पाक के रहे और चा एतराज़ हम न पाओ को आया तवारुद दले लुगात दा ये नहीं दे दो द जब कुदरती मुवाफ़क़त सर आ गए लका मुमताज़ो वर्कोट इमाशुन दो गुम्मा या सखुले उतरी कख प बुखारी शरीफ के द्वारा अल्फाज रागले पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बाकायदा साबित थी हालांकि अरबी अल्फाज वयुकाल अलक़िस्त व मस्दरुल मुक़सित इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला इंतहाई बारीक व नुक्ते तक इशारा कई गोरे तालिबान व अर्ज़ चे किस्त दाम मस्दर दे और दी वल इसमें फ़ाइल चराजी सशाई बराजी कासित बराजी पर ज़ाहिर बांधे वले ज़का चे किस्त सोलासी मुजरद दी इसमें फ़ाइल बे सोलासी मुजरद नाराज़ी व इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ताला ये नुक्ते ते इशारा होगा वही चे कल इस्तेमाल कवे याद हो साता और तब मुक्सिद चाद पारा इस्तेमाल वे या कासिद इस्तेमाल वे बेबदर का एहतियात करे मुक्सिद बप्पा आगे माने सरा अखले चिदा किस्त वाल लफ्ज़ दे और किस इंसाफ दवाई और किस चकलत इस्तेमाल आवे जब आगे वाल इसमें फ़ाइल न इस्तेमाल आवे सोलासी मुजरद न बल्कि बाबी इफ़आल न बे इस्तेमाल आवे वाले इसमें फ़ाइल का सोलासी मुजरद न इस्तेमाल आवे नो अलता बेकासिद पमाने दे ज़ालिम राजी इस्तेमाल के और याद हो साथे किस लांदे का ज़ेर हुआ है बे हो अदल तवाई का ज़बर हुआ है बे ज़ुल्म तवाई अका पेर हुआ है खुस्त हिंदी दा युक्सम दारूदी वबिही क़ाल हद्दसना अक़ूलु बिस्सनदिल मुत्तसिल मिन्ना इला अमीरिल मुअमिनीन फ़िल हदीस मुहम्मद इब्न इस्माइल अल बुखारी रहमहुल्लाहु तआला क़ाल हद्दसना अहमद इब्न अशकाब अजीज़ान दर्द पदे हदीस के ढेर लोई सुनातुल इस्तेमाल शमीली सिफत मुताबकत मुनासबत तशाबुहुल अतराफ तकरार इंसजाम इजाज हुस्नुल अखज़ दारंग इल्तिज़ाम माला यल्ज़म सजा तौज़ी हज़फ जौदतुत ताबीर तत्मीम और मुबालगा वगैरह ढेर ज़्यादा मुताबकात रावली और सुनात
دالتا مختلف انداز کی استعمال شوه ده نه د دې وضاحت درته کولی شم او نه د دې تحقیق درته کولی شم ځکه زما اصل ټیم 9 بجې نه و خو د طلباو محفل اوږد شو دې په بنا باندې زما سبق اخیر ته شروع شو لہذا زه انتهایی اختصار سره خبره کوم تقریبا 15 منټو کې درته خلاصوم امام احمد ابن اشکاب ذکر ہوئے ابتدا کے امام حمیدی ذکر دے التا حمیدی دے او دلتا احمد دے دوارو مادر سشایدہ حمد دے اشارہ دا لہو الحمد فی الاولا والآخرہ دا التا حمیدی دے اشارہ دا الائمت من قریش دا ولی حقا قریشی عجوبہ خبرہ رمانہ حدیث دادا مکی دویم حدیث دا مدنی آخری حدیث دا کوفی اشارہ دا دیتا چه دا تری مراکزو دا علوم او هل تا حمید او دلتا احمد هل تا نیت تی نیت باندے وقت نلگی او احمد اس پہ تفضیل لے دلتا چونکہ پا دلتا عمل کول دی عمل کولو باندے وقت لگی نو چونکہ پا نیت باندے وقت نلگی زکیہ تصغیر راوستلو اس میں مصغر او دلتا وقت لگی اس پہ توزیل یا راوستلو امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ پدی کتاب کے دیر سنت کے نیکات دی تقریباً یورز ما جمع کول 14 نیکات ما جمع کری نکتے او لطائف خو بہرحال اوزدار ٹیم نیش لگا یو نکتہ در تبایناو پا طول راویانو کے سحیلہ میم دے احمد کی میم دے محمد بن فوزیل کے میم دے عمارہ کی میم دے ابو زرعہ نم حرم یا عبد الرحمن دے آگے کی میم دے ابو حریرہ نم عبد الرحمن دے آگے کی میم دے اشارہ دا محبوبیت تا او حدیث کے چکم دا ٹولو کے الف دے اشارہ دا اللہ تا انہی کا دا اللہ محبوب جوڑے در وارنو دا کلمہ دا دو کلمے ہوا اللہ دے منتاسو اللہ محبوب ہو برزری جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کلمتان دو کلمے دی اے کلامانی دو کلامون دی حبیبتان الی الرحمن رحمان لفظ استعمال کو اللہ تبارک و تعالیٰ نمونہ 5000 دی پاہاگے کے 99 مشہور تر دی اور پاہاگے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نم رحمان ذکر کو اشارہ دا وسعت رحمت الہی تا چا اللہ پاک ذل شنو اخبر وسعت رحمت ببینا باندے محبوب گرزولی دی اے قائلہما محبوب قائلہما محبوب دے اللہ تعالیٰ جل شانتا دا دے قائل خفیفتان علی اللسان سپکی دی پجب باندے ثقیلتان فی المیزان درنی دی پا تلے کے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم نما ازانو دے کلماتو کے الایمان بین الخوف والرجاء تا اشارہ دا سبحان اللہ و بحمدہ کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے امیدونا سبحان اللہ العظیم کے اللہ نے خشیت تا اشارہ دا بہر الوقت انتہائی کام دے خویو خبر آخری بیاد در تکہوما یو ملگری نن راتوی چیز کرک نا سپیشل راغلیم دے خط بے بخاری تا وی ولی راغلے ویویل چی تیر دلے تاسو یو وظیفہ خودلے وا اور پا آگے باندے ما عمل کرے دے اللہ پاک جل شان میں تیر زیاد مسائل آگے سرا ختم کری دی خود درخواست ہے چی یو بل سیز ہم رات دو کھایا نو عزیزانو 2 منٹوں کے دا خبر ہم در تکاؤں تاسو دا وارے چی دستاسو مرگ نا پس ہم ستاسو مرگ نا پس ہم اور تاسو خاور ایلے آگے نا پس ہم تاسو باندے خلق سلامون علیہ اور دا آخرت دا عذابون نجات والے دعاگانے در تکاؤں دا وارے ٹولے وارے ہاں اس پیغمبر علیہ السلام وہ حدیث شدی اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب اللیل زمان دا امت معززین دا حاملین دا قرآن دی اور تحجد گزار دی اور سے سوک تحجد کبھی اگے بابت کے راضی چھ تحجد کول من دعب صالحین داد صالحان و عمل لے یعنی سوک چھ تحجد کی حقا بس صالح کو گرزی اور صالحانوں کے بشمار بھی اور چھ صالحانوں کے شمار سے تر قیامت کو رسول الموز کری اور السلام علینا وعلا عباد اللہ صالحین ہوئی پا آگے دعا کے با ما اوتا مر نفس شامل یو
उस तहज्जुद को ढेर ग्रान कार दे शामी व तरीका खोद लेगा चे मास्कुतन 2 रकात सुन्नत उकड़े और वित्रो नमह के सुन्नत हो ना बस 2 रकात तरबूज पर नेद तहज्जुद होके नो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक बता अस्हाबुल लैल के शुमार मुदा 2 रकात हो बने इंशाअल्लाह चकुम सरे 2 रकात दा मास्कुतन सुन्नत ना बस नफल कही दे तहज्जुद बने अल्लाह तबारक व तआला बे आदि तहज्जुद गुजारों के शुमार की अच्छे सब तहज्जुद गुजारों के शुमार शो नोदा सालिहीनों के शुमार दे अच्छे सालिहीनों के शुमार शो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह तबारक व तआला नेको बंदगान जो सूरह मंजूर की और तहियात व अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन आगे के बराजी और बला दुआ में चुकमत अस्तातिर का खायले व अब इंशाअल्लाह जोड़ो ते आदमी सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तगफिरुल्लाह दा कलेमा या अल्लाह तबारक व तआला तस्बीह सो हुई मजलिस के सूरत गुनाहों दना खतरी अल्लाह पाक की और माफ की उस तासो तवान को लगाओ नूर नसीहत में शब्द तकड़े मक्के में दर तकड़े सिरदा खबर दर तको शिदा अतो कालो मजलिस दस्तासो उस इख्तिताम दा और असर आखिरी कलिमात मा सर हुआ है सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम सुभान अल्लाह व बिहम्दिही आखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह।